رحمان رحیم ٹولو مینوالو ته سلامونه دا وخور په ټوپۍ بازار کې د جماعت اسلامي د زیر اهتمام د بیلی چې کوم بلونه راغلي دي دې کې کوم ناجایز جرمانی راغلي دي دې کې چې کوم اضافي ټیکسونه راغلي د هغې خلاف د سیدزاده او د ګورلي ناظم صاحب په قیادت کې یو ریلی ده هغه د شاهین مارکیټ نه هغه ریلی ده روانه شوه او ٹوپئی بازار کی اڈہ کی یو جلسے شکل اختیار کا تاسو ته معلومه وی چې زموږ د صوابۍ ضلع خلکو سره ډیر زیاتې روان دی ډیر ظلم روان دی داسې ظلم او زیاتې ما هیڅ چرته هم نه لیدلې ګورئ دا تربلا ډیم چې کوم دی نو دا زموږ په علاقه باندې آباد را دا زموږ په علاقه کې جوړ دی پاور هاوس په صوابۍ ضلع کې دی ډیر د بدقسمتۍ خبره ده چې په موږ باندې فیول چارجز راځي دا راځي لومبی خو موږ ته د تربلا ډیم بجلی نشته زموږ ریالټي ده یو خوړله یو ډیر غټ ظلم موږ سره روان دی دا د پاکستان په آئین کې دی دا په قانون کې دی چې کوم دا کې بجلی پیدا کیږي یا چرته نور څه داسې وسایل پیدا کیږي په هغې باندې ډمبې حق چې کوم دی نو د هغې خلکو دی د مقامی خلکو دی خو د بدقسمتۍ نه زموږ چې کوم منتخب نمائندگان دي هغه خو بالکل مجرمانه خاموشي اختیار کړې ده او نه د بجلی د لوډ شیډنګ څوک خبره کوي نه د رالټۍ خبره کوي او اوس په کې چې کوم دی نو دا ناجایز جرمانې رالی او غریب خلک یو طرف ته مهنګائی وولی دی سیلابونه وولی دی پارانونه وولی دی او بل طرف ته چې کوم دی نو دا ناجایز جرمانې چې کوم دی دی خو چې کوم دی نو غریب بالکل د ویښه وباسه د ویښې تباه او برباد کړه نو موږ دا واو چې کم از کم دا ظالمانه ټیکس چې کوم په بجلی په بلونو کې راغلی دی دا داسې دی لکه دا خلک دی چې کوم دی نو ژوندي خښی د غریب خلک دی دی به څه کوي دی به څه خوري نو ډیر غټ یو ظلم او انتها ده دا ټیک چې کوم دی نن د جماعت اسلامي والا چې کوم دی نو موږ ډیر زیات مشکور یو چې هغه یو ریلی وباسله ده او خلکو د غریبو خلکو هغه اواز سړک ته راوسته اقتدار والا ته چې کوم دی نو مخول اپوزیشن والا ته مخول چې جماعت اسلامي واحد یو داسې سیاسي جماعت ته چې هغه د غریبانو خلکو دغه دا کوي نو دلته کې جلسه وشوه او پاغی تا چکم دے نو سابقہ امیدوار چکم دے دو صوبائی سملائی سیدزادہ او دو ویلج کونسل کوٹی چرمین گورلی بھائی چکم دے نو خطاب کو وغی دا ہوئی چی تر سو پوری دا ظلم نرے ختم شوئے منگ با دا احتجاجی مظاہریم کو منگ با بیلی بلونا چکم دے نو جمع کو پا دی موقع دیر خلکو چکم دے نو پل بیلی بلونا مسوزولو دا خبگانا دا زیادینا خلق دیر زیاد پریشان دا کی کت دا چی خلق خودکشو تا تیار دے خلق چکم دے نو ڈاکو تا تیار دے خلق پا سخری اخیر نو منگ دا حکومت نا تب مطالبہ کو چی میرا بانیو کوئی کم از کم دا سوابی دے